بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافټ اکسس کې په ون ټو مینی ریلیشنشپس باندې کار کوو. د نه مخکې موږ او تاسو په ون ټو ون ریلیشنشپس باندې کار وکړو. نن راځو په ون ټو مینی ریلیشنشپ باندې کار کوو. ون ټو مینی نه مطلب دا دی کله چې تاسو غواړئ د یو ټیبل یا د یو رو له ډېرو روګانو سره څه جوړ کړئ، ریلیشنشپ جوړ کړئ. نو په دغسې حالت کې بیا موږ او تاسو د ون ټو مینی ریلیشنشپ نه استفاده کوو. فرض کړئ ما سره یو د کسټمر په نوم ټیبل دی، بل ما سره د سیل په نوم ټیبل دی. دغه دوه ټیبله ما سره موجود دي او زموږ کسټمر ټیبل چې دی ته موږ او تاسو ماسټر ټیبل وایو. ته اوس ما ته دا ووایه چې ماسټر ټیبل کوم رقم ټیبل ته ویل کېږي چې ډوپلیکیټ ډیټا نه اخلي او په دې باندې موږ او تاسو پرایمري کی هم لګوو. بل موږ سره سیل په نوم چې کوم ټیبل دی دی بیا زموږ او ستاسو چایلډ ټیبل وي او دې کې موږ سره فارین کی لګېدلی وي. یعنې دې نه مطلب دا چې په دې کې ډوپلیکیټ ډیټا هم شاید راشي. اټو نمبر نه لګوو، یوازې نمبر ورته اخلو. نو اوس کچېرې موږ وګورو د کسټمر، کچېرې یو کس، کسټمر خو همیشه لپاره موږ سره یو کس وي او دی چې کله سیل کوي دی خو موږ سره ډېر شیان شاید واخلي که نه، یو څخه زیات شیان شاید موږ سره واخلي یا څلور یا پنځه شیان. نو همدغسې یو ریلیشنشپ چې کله موږ جوړو دې ته بیا موږ ون ټو مینی ریلیشنشپ وایو. یعنې د یو کسټمر له ډېرو شیانو سره ریلیشنشپ او تعلق دلته جوړ شو. ګورئ که چیرې زه راځم دلته مایکروسافټ اکسس خلاصومه، مایکروسافټ اکسس خلاصول نه وروسته زه راځم دلته یو ډیټابیس جوړوم. ډیټابیس جوړول نه وروسته زه راځم دلته ټیبل، یو ټیبل تیار موږ سره اخیستل شوی. زه راځم ډیزاین ویو ته او دې ټیبل ته چې دی کسټمر نوم ورکوم. دا یې شو موږ سره کسټمر ټیبل. همداسې زه راځم دې نه وروسته کریټ ته راځم بیرته او یو بل ټیبل جوړوم او په دې رایټ کلیک او ډیزاین ویو ته راځم. دې ته زه د سیل نوم څه شی کوم ورکوم. د سیل نوم ورکول نه وروسته موږ سره دلته چې کوم موضوعات دي چې باید موږ او تاسو لومړی په سیل کې موږ او تاسو دلته په نظر کې باید ونیسو. لومړی خو موږ او تاسو باید خپل کسټمر فیلډ څه شی کړو، جوړ کړو. کسټمر چې کوم موږ سره راځي لومړی باید دلته موږ سره د کسټمر چې کوم آی ډي دی، کسټمر آی ډي دا باید دلته موږ سره موجود اوسي او کسټمر کې باید موږ سره پرایمري کی لګېدلی اوسي. کسټمر آی ډي لپاره باید موږ او تاسو اټو نمبر واخلو ځکه دې آی ډي باید اتوماتیک شکل کې موږ سره راشي. بل دې نه وروسته کسټمر آی ډي نه وروسته دلته د کسټمر نیمز موږ پکار دی. نو کسټمر نیمز دلته ورته لیکم. کسټمر نیم باید موږ سره په شارټ ټیکسټ کې وي. که چیرې ته د نور معلومات هم د کسټمر راخیستل غواړې، فرض کړئ زه غواړم چې د فون نمبر راواخلم، دی هم په شارټ ټیکسټ کې اوسي. د دې ایمیل راخیستل غواړم، دی هم په شارټ ټیکسټ کې اوسي. بس که چیرې نور معلومات هم راوستل غواړئ د کسټمر په اړه نو دلته یې ولیکئ ورته. دویم موضوع موږ سره د سیل دی چې اوس څه شی خرڅلاو موږ کوو دې هغه به دلته څه شی کوو، جوړوو. نو زه دلته ورته لیکم لومړی دلته دی موږ سره د سیل آی ډي، د سیل چې کوم آی ډي نمبر دی دی باید دلته موږ سره راشي او دی موږ نمبر انتخابوو او د دې نه چې کوم پرایمري کی دی دا یې ترېنه لرې کوو. د دې نه وروسته په دې کې موږ او تاسو د ډیټ رسوو چې په کوم تاریخ باندې دغه کس موږ سره څه شی کړی، دا ډیټا یې موږ سره اخیستی دی. نو دې لپاره موږ او تاسو ډیټ ان ټایم اخلو. هغې نه وروسته چې کوم پروډکټ موږ نه دا کس اخلي د هغې نوم موږ سره دی، د دې پرایس چې په څومره یې موږ ته اخلي، په څومره یې اخلي دې لپاره زه راځم نمبر رسوم. پرایس نه وروسته دلته فرض کړئ یونټ ورته رسوم، دی هم نمبر. زه دلته اوس ټوټل لیکم نو د دې لپاره زه راځم کیلکولیټډ. زموږ چې کوم پرایس دی دا راخلو ضرب کول له یونټ سره. ضرب کول نه وروسته زه راځم دلته اوکې باندې کلیک اخلم، دلته کیلکولیشن موږ سره ترسره شو. زه راځم دلته یو بل سیستم هم جوړوم. فرض کړئ زه ورته یم چې ډسکاونټ دې کس ته څومره ورکړل شوی دی. نو زه دلته ورته لیکم ډسکاونټ او دلته هم زه ورته لیکم نمبر او دلته زه ورته لیکم څومره ډسکاونټ شوی، څومره پیډ، څومره یې ورکړې، دلته دی هم زه نمبر اخلم او دلته بیلنس په دې څومره پاتې شولې. بیلنس کې زه راځم دلته کیلکولیټډ ورته انتخابوم. کیلکولیټډ اوس چې څومره ډسکاونټ وشو نو موږ باید داسې کار وکړو د ټوټل نه چې کوم دی ډسکاونټ منفي کړو. نو تاسو به راځئ لومړی ټوټل منفي ډسکاونټ، بیا منفي کوئ له پیډ سره.
دغومره ټوټل پیسې وي دغومره ډسکاونټ ورته وشو د ټوټل نه ډسکاونټ منفي شو اوس به ترېنه پیډ هم منفي کېږي چې څومره دی ورکړې او بیلانس کې به موږ ته هغه پیسې ښیي چې څومره ورباندې پاتې شوې نو زه راځم د ډسکاونټ څخه پیډ چې کوم دی دی منفي کوم اوس اوکې باندې کلیک واخلئ دا ټول هغه به تاسو سره دلته جوړ شي زمونږ ټول کار اوس له ریلیشنشپ سره دی زه راځم دی ټول سیف کوم او دی هم سیف کوم زمونږ کار اوس ریلیشنشپ سره دی چې موږ د دغه کسټمر د سیل سره څه وکړو یو ریلیشنشپ یو تعلق جوړ کړو چې دغه ریلیشنشپ ته موږ او تاسو ون ټو مینی ریلیشنشپ وایو نو د دې لپاره به تاسو راځئ ډیټابیس ټولز ته او دغلته ریلیشنشپس ته او دلته به خپل چې کوم هغه دی دلته به انسرټ کوئ اډ سلیکټډ ټیبلز باندې کلیک واخلئ بیا اډ سلیکټډ ټیبلز باندې کلیک واخلئ نو اوس موږ غواړو چې دغه کسټمر چې کوم دی د دې دغه سیل سره څه شي یو ریلیشنشپ جوړ شي نو دې لپاره به تاسو راخلی دغه کسټمر آی ډي به د سیل آی ډي سره څه کوئ اټیچ کوئ د دې نه وروسته دغه ټول چیکونه به ورته آن کوئ ګورئ اوس دی څه رقم ریلیشنشپ دی موږ سره ون ټو مینی اوس تاسو راشئ دغلته اوکې باندې کلیک واخلئ اوکې باندې کلیک اخیستو نه وروسته دلته به موږ سره ریلیشنشپ یا تعلق څه شوی وي جوړ شوی اوسي دا به ځان سره سیف کوئ سیف کول نه وروسته اوس چې کله تاسو کسټمر ته راځئ فرض کړئ یو کس دی د احمد په نوم د دې فون نمبر دغه فون نمبر دی د دې ایمیل موږ سره احمد یا نه بیخي ایمیل نه لري اوس زه غواړم چې دی موږ نه کوم پروډکټس اخیستی هغه ټول زه دلته څه کوم سیف کوم یا یې راوړم نو لومړی زه راځم فرض کړئ ډیټ ورته رسوم چې ټوډی نن ورځ کې دغه کس موږ نه دغه پروډکټ اخیستی فرض کړئ دی موږ نه پن اخیستی د پن پرایس دی 10 افغانۍ او دی موږ نه ټول 15 دانې پنس اخیستی نو ټول څو کېږي 50 افغانۍ د کس سره فرض کړئ 10 افغانۍ ډسکاونټ شوی دی نو چې 10 افغانۍ ډسکاونټ شي 100 روپۍ پاتې کېږي 40 روپۍ او پیډ د کس موږ سره څومره پیسې ورکړي 40 روپۍ ورکړي بیلانس څومره ورباندې پاتې دی 1 روپۍ هم نه دی پاتې که چیرې اوس دا کس راځي بیا بل هغه هم اخلي نو ګورئ په همدغه یو سیم آی ډي کې به دی دا خرڅلاو څه کېږي ترسره کېږي فرض کړئ دا یې راغی موږ سره یو هارډ ډسک یې اخیستی چې دې قیمت یې 600 افغانۍ او موږ به ورباندې خرڅ کړی 3 هارډ ډسکه ټوټل قیمت یې 1300 کېږي دې سره ډسکاونټ شوی 200 افغانۍ ټوټل 1400 روپۍ ورباندې اوس پاتې او 100 روپۍ ورکړي زه ورته یم چې دې موږ سره 1400 ورکړي او 200 افغانۍ د موږ سره بقایه شو یا اوس که چیرې زه سیل ته راځم ګورئ موږ سره دلته ښایي چې په دغه آی ډي نمبر باندې دغه کس په دغه تاریخ باندې دغه شیان موږ سره څه کړي اخیستي دي ډایرکټلی به دلته سیل ټیبل کې دی موږ سره رسیږي اوس که چیرې همدغه کس بیا راځي بله ورځ نو دې لپاره موږ داسې کار نه کوو چې بیا راشو دلته احمد نوم ولیکو تاسو کولی شئ همدغلته ډایرکټلی راشئ صرف تاریخ ورته بدل کړئ فرض کړئ دی په 12 تاریخ باندې بله ورځ راغلی دی موږ نه چې کوم دی کیبورډ اخیستی دی کیبورډ یې موږ نه اخیستی دی او د کیبورډ پرایس و 1200 افغانۍ او دې موږ نه ټوټل 15 کیبورډونه اخیستي چې ټوټل 6000 کېږي او دې سره موږ ډسکاونټ کړی دی 1500 افغانۍ دی باید 15000 او 1500 تحویل کړي څومره یې تحویل کړي زه ورته لیکم چې 15000 روپۍ تحویل کړي دي او 1500 دی څه شو بقایه شو نو اوس که چیرې ته بیا دی سیف کوې او خپل سیل ته راځې سیل به لږ ویټ وکړئ ورته کسټمر ته راشي دی یو ځل بیا سیف کوي در سره اوس چې سیل ته کله راځئ دی به تاسو سره یو څو دقیقې بعد دلته راغلی اوسي چې دغه کس په دغه تاریخ باندې موږ سره دغه یو څه شی کړی څیز یې اخیستی دی موږ سره بل دلته تاسو داسې کار هم کوی شئ چې دغه کس موږ سره په دې لومړنی آی ډي راغی اوس که چیرې کوم بل کس نوی کسټمر موږ سره راځي نو دې لپاره به هم تاسو راځئ دغلته صرف نوم یې ولیکئ فرض کړئ سراج موږ سره راغی دغه فون نمبر دی ورسېدی ښه نو په دغه طریقې بیا که چیرې بل کس هم راځي د دې په دې آی ډي باندې به دلته سیل سره کې موږ سره دې ډیټا څه کېږي ښودل کېږي هغه چې دی لږ ویټ ورته وکړئ صحیح د خپله ریفریش کېږي یا دغلته کوی شئ ریفریش باندې کلیک واخلئ خو دا تاسو میکرو ته وړئ صحیح ده په دې موضوع بیا وروسته کار کوو چې څنګه موږ کولی شو ریفریش ترسره کوو میکرو کې چې کله موږ او تاسو میکرو موضوع ویلي په هغه موضوع هم کار کوو هغې ته چې لږ ویټ وکړئ خپله ترسره کېږي بل په همدغه ون ټو مینی ریلیشنشپ کې دغلته یو بل اګزامپل هم شته دی موږ سره چې فرض کړئ موږ سره که چیرې یو ټیبل وي د سټوډنټ ټیبل په نوم دی موږ سره ماسټر ټیبل وي او بل موږ سره د مارکس په نوم یو ټیبل دی
فرض کړئ زه غواړم د هر شاګرد نوم هغې نه وروسته د دې مارکس د موږ سره څه شي دغسې په لیست کې د موږ سره راشي. نو که چیرې تاسو دغسې یو ډیټابیس جوړول غواړئ فرض کړئ ګورئ دلته یو بل هغه دی هغه ټول موضوعات زه تاسو ته وایم صحیح ده. تاسو داسې کوئ چې هر څیز وایي زر زر هغه کړمه داسې نه کېږي صحیح ده. لږ صبر به ورته کوئ لږ حوصله غواړي. نو فرض کړئ دغلته او مایکروسافټ اکسس هم داسې دی ټول په پروژو بیس دی. دلته ګورئ آپشن یې هم موږ سره دومره نشته دی تر څو چې عملي زده نه کوي داسې نشئ زده کولی. فرض کړئ موږ سره دغلته یو ټیبل دی د سټوډنټ په نوم دی موږ سره د سټوډنټ په نوم ټیبل دی او دی لومړی دلته لیکمه چې سټوډنټ آی ډي او دی په اټو نمبر کې موږ اخلو. همداسې سټوډنټ نیم زه رااخیستل غواړم نو دې لپاره موږ تاسو شارټ ټیکسټ انتخابوو او زه دلته لیکم سټوډنټس فادر نیم نو زه دلته اس نیم اس فادر نیم دې کې هم زه د دې لپاره هم شارټ ټیکسټ اخلم دغومره ډیټا ما راواخیسته د دې کس لپاره او زه دی سیف کوم. اوس دې نه وروسته کله چې موږ او تاسو یو بل ټیبل اخیستل غواړو دغلته کریټ باندې کلیک واخلئ ډیزاین ویو او دلته دې ټیبل ته زه نوم ورکوم مارکس. لومړی زه دلته لیکم ورته چې فرض کړئ دی موږ سره پرایمري کې دې نه ختمو دې ته موږ مارکس یا دلته هم صرف آی ډي ورته رسوو دې لپاره صرف نمبر انتخابوم. دې نه وروسته زه راځم دلته یو بل کار داسې کوو چې دلته ورته لیکمه چې سبجیکټ چې کوم سبجیکټ دی دلته موږ سره او دې نه وروسته د دې چې کوم مارکس دي چې څومره مارکس دې کس ته رسېدلی دي او زه دې لپاره څه شی انتخابوم نمبر. دی سیف کوم او اوس چې کله زه غواړم د دغه دواړو ترمنځ یو ریلیشنشپ جوړ کړمه نو دې لپاره موږ او تاسو کوی شو د څه څخه استفاده وکړو د ون ټو ون ریلیشنشپ څخه ډیټابیس ټولز ته راځو ریلیشنشپس او دغلته زه ورته یم اډ سلیکټډ ټیبلز او اډ سلیکټډ ټیبلز. اوس زه د دغه سټوډنټ د دغه مارکس سره څه شی کول غواړم یو ریلیشنشپ جوړول غواړم. نو تاسو کوی شئ دغه سټوډنټ آی ډي راواخلئ د دې په آی ډي ډراپ کړئ او دلته به تاسو سره ون ټو مینی ریلیشنشپ جوړ شي. نه رائټ کلیک پې نه کوئ ډبل کلیک. اوس د دې دواړو ترمنځ ون ټو مینی ریلیشنشپ چې کوم دی جوړ شو. اوس کله زه دا ریلیشنشپ سیف کوم او دلته خپل سټوډنټ ته راځم فرض کړئ که چیرې زه راځم فرض کړئ یو شاګرد دی موږ سره د احمد په نوم د پلار نوم یې دی سراج د دې که چیرې زه اوس مارکس رسول غواړم نو ته کوی شې دغلته سبجیکټس فرض کړئ د دې میتھس په نوم سبجیکټ دی د میتھس سبجیکټ کې 90 نمرې وړي. همداسې انګلیش په نوم یو سبجیکټ دی دی په دې کې 80 کمپیوټر کې دی چې دی 2 همداسې بل مضمون کې فرض کړئ فزیکس کې دی 2 نمرې وړي. یو بل کار تاسو داسې هم کوی شئ فرض کړئ زه غواړم چې سبجیکټس دلته خپله لیسټ وایز دې راشي نو دې لپاره تاسو داسې کار هم کوی شئ چې همدغلته سټوډنټ ټیبل ته راشئ یا مارکس ټیبل ته او په دې رائټ کلیک وکړئ ډیزاین ویو ته راشئ دې اوکې باندې کلیک واخلئ. تاسو کوی شئ دغلته راشئ سبجیکټس کې او لک اپ ویزرډ باندې کلیک واخلئ د خپلې خوښې مطابق چې کوم مضمونونه تاسو ورته راوړل غواړئ هغه صرف ورته انتخاب کړئ. نو راشئ دلته لک اپ ویزرډ دی څنګه کار کوي. لومړی کار چې تاسو باید وکړئ هغه دا دی چې دا ټول سیف کړئ در سره مارکس په سر نه در سره خلاص کړئ. دغلته راشئ دې ډیزاین ویو ته او دلته ورته د شارټ ټیکسټ په ځای لک اپ ویزرډ انتخاب کړئ. اوس دلته ورته ووایئ I will type in the values that I want او دلته اوس کوم سبجیکټس چې ستا خوښه دی د هغې نومونه دلته ورته ولیکئ. فرض کړئ کمپیوټر او دلته کمپیوټر نه وروسته چې کوم بل مضمون وي ستاسو هغه ورته ولیکئ. انګلیش میتھس زه دلته ورته بل دري پښتو او اینډ کې فزیکس. نو په دې طریقې اوس تاسو کوی شئ دغلته فینش باندې کلیک واخلئ ستاسو ویزرډ چې کوم دی دی به سیف شوی اوسي. اوس چې کله تاسو راځئ خپل سټوډنټ ټیبل ته او د یو بل شاګرد انټري کوئ فرض کړئ سراج دی موږ سره فادر نیم احمد او د دې کس لپاره تاسو اوس غواړئ چې د ټیبل مارکس دلته اوس موږ ته دا وایي چې ستاسو مارکس په نوم چې کوم ټیبل دی دا اوس وایي already in use دی
نو کله چې هم تاسو ډیټابیس کې دا کار کوئ لومړی به هغه ټیبل چې تاسو سره خلاص دی هغه به کلوز کوئ. نو لومړی به راشئ هغه به کلوز کړئ. اوس راځئ چې کوم سبجیکټ رسول غواړئ د دې ټول لیست به تاسو سره څه شوی وي دلته جوړ شوی اوسي. فرض کړئ دغه کس کمپیوټر کې دومره نمرې وړي، دې کس په میتھس انګلیش کې دومره نمرې وړي. نو په دغه طریقې بیا کولی شئ تاسو چې یو د one to many relationship نه څه وکړئ استفاده وکړئ. ښه په همدې موضوعاتو کار وکړئ. سبا به انشاءالله په many to many relationship باندې کار وکړو. صحیح ده؟ نن لپاره بس ده.